السلام علیکم ګران کتونکو ستړي مسی نن راځو د خیر سره د پاورپوینټ په لوري باندې په پاورپوینټ کې څنګه موږ تاسو کولای شو چې یو سرټیفیکیټ جوړ نو راوسو په پاورپوینټ په کلاس کو او دا رقم یو سرټیفیکیټ د خیر سره نن جوړو ګوره لکه څنګه چې دا اوس موږ تاسو جوړ کړی دی راوسو نیو سلاید ته په نیو سلاید کې به بلینک ډاکومېنټ باندې به کلیک کو یو نیو سلاید به سرچ کو نو راځو د خیر سره انزرٹ ترازو پہ انزرٹ کی بہ شفت تراسو پہ شفت کی بہ یو ریکٹینگل لاوا خو دلتا بہ اپلائی کو یو ریکٹینگل بہ اپلائی کو ریکٹینگل چھ می اپلائی کی سب ایسا چھ ڈیزائن اور برابر کو رب سو فارمیٹ تا پہ فارمیٹ کی بہ پیل تراسو پہ پیل کی بہ نو پیل تراسو آؤٹلائن بہ کو آؤٹلائن بہ سو اور ڈبل کو فور پیٹ بہ کو سیسو چار پیٹ یا به ایچه کم در چار پیٹ سبه ایچه کم کو پر تری پیٹ به وادر و سیسو اور کلر بوار کو کلر بسنگ کلر بوار کو گولڈن کلر بوار کو یلو کلر یلو کلر بوار کی واس رازو در خیر سارا شنزر تا پر انزر کی با شیف تراسو پر شیف کی با داغا خواب پریم راوا کو خواب پریم اب دا سلتا انزر کو انزر کو انزرت نکی گورا دا دیا مطابق دا سبه نیتسا دا غاکو نو رابسو دا دی دا دا غا بی سور کم کو گورا دا سبه سور کم کو اور دا رقم د دې لوړ سیټ د پاسه به هم یې څه کم کو هغه به بیا دې لاین ته راسو ګوره دا نشان ته دا جن نشان ته داسې به رپورته کوي سیسو اور یو رقم بیا کې دا شپې څه کوچنی کو شپ ډېر غټ سو شپې څه کوچنی کو داس میں برابر کی پر سیز بانی داس میں برابر کی داس شپ بانی با کلک ہو کی داس بے پورتا کی پر دالی کو بانی بے داس سرا ہو نہیں گوارا داس اسٹیل کی اور جی شپ تا با کلر وار کو دیسا ڈارک کلر با وار کو دارکم کلر با وار کو اور دا غره کم با پا کانٹرول ڈی سر دا جی یو ڈپلیکیٹ ہو باسو راوا بے خود دلتا با دا سی با روٹریٹ کو چی روٹریٹ مو پی دلتا بے خشیر دو بے با دا سی برابر کو گورا بس براسو دا خیر سر انزر تا پا انزر کی براسو شپ تا دلتا با بیا راوا خو دا ایل شپ پا دی با کلکو کو دا ایل شپ میرا آواز نی دا با دا سی کم کو گور دا ایل شپ با دا سی کم کو دا با هم دا سی کم کو دا با دونه قدر کو شه چی سر پا موٹائی معلومی جی دلی کی ورا دونو بے کشنی کی چی سر پا دلی کی موٹائی رہ معلومی جی دیر مکشنی کوئی چی گسر نا معلومی جی دیر مکشنی کوئی دا سی یو لیول یہ تب ہم دا غا یلو کلر ورکو رابسو اور آوٹلائن بے کو نو آوٹلائن دا جے آوٹلائن بھوم خاتم کو دا جے آوٹلائن کو مشتی نکی بھی خاتم دا بھوم نو آوٹلائن کو اور دا جے دا بھوم نو آوٹلائن کو آوٹلائن بھا اور ریمو جے تمی کلر بھوار کو کم کلر دا یلو کلر بھوار کو رابسو دا بھا روٹریٹ روٹریٹ مکی
رواب خدا ته بخشیر دو داش برابر د دې خاصه به څور کښنه کوو دا سیز به صدا سی ور کښنه کوو دا قدر به خدا دې خاصه دې خاصه به دا قدر کو اور د دې سیز له سبب به صدا سی دا سی څغټ دا شي خدا دې اپلای شو اس میں سے سیٹ ڈیش پر ڈیزائن کے برابر کو برابر میں کو راب سو دے جیسے بھائی ڈپلیکیٹ ہو بس کو کنٹرول ڈی سر راپورٹ بھی کو راپورٹ میں کہ روٹ ریٹ بھی کوشش کو روٹ ریٹ بھی کو اس پہ راؤ دیتے بخشیر دیتے بخشیر دو اس میں برابر بیا براسو د خیر سره یو بل دغه به م راواخلو د خیر سره شپ کې ایل پریم به راواخلو دا ایل پریم بل م راواخلو او داسې مې د دې موټایي به څه ورزیاتو موټایي به څه ورزیاتو خو د رابل نسبت په بل ته صحیح شو دا چې موږ وګورو او دا رقم چې به په ډیزاین کې کو دې خوا به څه داسې کم کو اور دا خوا څه خونه دي پردي داسې شپ آوټ لاین به کو نو آوټ لاین کلر به دغه یلو کلر کنٹرول ڈی سر روا بیکو دلتا بیکشیر دو اور روٹ ریٹ بیو شش بیکو روٹ ریٹ بیو روٹ ریٹ میں کئی روا بیوڑی دلتا بیکشیر دو اوز مستاسو دا سرٹیفیکیٹ پریم جوڑ سنو اوز براسو دا خیر سر انزرٹ تا پا انزرٹ کی با شپ تراسو پا شپ کی با راسو یو 16 سٹار براوا کو دا شپ بٹن با ون سی شای دا شپ بٹن با ون سی دا براوا کو دا با اپلائی کو اور دا وجر مشاوی نی دا بیسا دا شو رپورتو بور شو دا ستوری دا چا برابر سی شو وز دلتا یو دا غا جوڑو و یو رابس کلر باور کو کلر بجے تھا وار کو آؤٹ لائن بے کو نو آؤٹ لائن یار بے آؤٹ لائن نو آؤٹ لائن کی اور دغا رقم برا سی پھر شپ کلر تھا گریڈینٹس تھا برا سی مور گریڈینٹس تھا برا سی اور دغا رقم گریڈینٹ پھر تھا برا سی دل تھا بہ کلر فور اپلائی کو کلر بے اول دوارا یلو کلر کو چیز یلو کلر بہ اور بیا بدا دوم کو اٹس اے براؤن کو نابل بہ بیا کو تیز کلر بہ نابل بہ بیا اٹس اے ایس ان براؤن کلر اور دا ایس بے کو نا لینر کو ریڈیل اور ریکٹینگل بے یا پیت یا بے لینر لینر صحیح دی گور درونا بداش برابر ہو گور ایس پہ سٹیل کی میں جوڑ کو اس جوڑ سنو دیجئے کلر برابر سو راب سو دخیر سرا ان شپ تا با انزر تا برا سو یو بل شپ براوا کم شپ براوا خو راب سو راوا بخو
غیبو دیتا شورو نو دا برا واکو دا باید آشی اپلای کو دیتا با گریڈینٹ پیل تا برا سو دا کلر بخور اپلای کو او روا بخو روٹریٹ بخو چیش کو ایس بی روٹریٹ کو دا برا او دلتا بخشیر دو دیجی آوٹلائن با نو آوٹلائن کو اور اگر خان ڈپلیکیٹ پہ بدانا پر ہو باسو اگر بھی ایسا دائس کل ہو گرزو اگر بدل تخشیر دو اور دابا بدل تخشیر دابا بیارا سو سینڈ بیک پہ ہو سیسو دابا هم سیند بیکو را بس ده خیر سرا پرده با یو شیپ اپلای کو بل انزر تا براسو شیپ تا براسو دا اول براوا ده شیپ بطن سر بوان سنشا شیپ بطن شم وانه وال دا سبا اول اپلای کی بل اونگو روز بین کل پر ما بینز بانشو دا اول با نو آوٹلائن بو دا نو آوٹلائن ما بعد با بیا نو آوٹلائن با کو اور دا غرقم با ایپیکٹ تراسو با ایپیکٹ کی با بیول پر اپلائی کو بیول پر اپلائی کی کلر باور کو دیتا انسا دے ڈارک کلر باور کلرین پر اپلائی کی اور دا غر کم رازو دا خیر سرا اس بیار دا سیلیکشن پینل با اخلاس کو سیلیکشن پینل چیم اخلاس کی رابسو دا اول با سیلیکٹ کو پشیف بٹن سرا پوائنٹ داسو خواب آپریم نا یو منٹ اول سو پا کنٹرول بٹن سرا بیا دا بلسو دو آت پی سلور سرمی سلیکٹ چکل رابسو گروپ پیو جیس اس وان گروپ جوڑ سو اس مرتا سی کواری سو آر جیتا آر ختم کواری سو رابسو یو دخیر سر یو ٹکس با اپلائی کو پر جی بانی با یو ٹکس اپلائی کو ٹکس بسنگ پر اپلائی کو رابسو انزر تا ٹکس براسو انتا با ٹکس اولی کو 2021 اوارد کنٹرول اے بے کو سینٹرل اور دا غرقم بیچا ورزون غٹ کو رابسو گریڈنٹ پیلتا یومنٹ فارمیٹ تا براسو فارمیٹ کی با ٹکس پیل تا راسو اور دا غرقن گریڈنٹ مور گریڈنٹ اور گریڈنٹ پیل ختم پا دا غرقن کلر کی کو دا براواقو دلتا بکشیر دا بکشیر دو ہم تا براسو ایسا با دا ورز ایسا برغچ کو بولڈ بے کو اور سیلیکشن پینل تا براسو اور دا غرقم با کنٹرول سرا دا گروپ بٹن ہوئے دا دیا سب ہم یو گروپ جو اوز دی یو گروپ سو دا یو گروپ سو سب دا سکشنے کو ایمیٹ پاتا سو دا توری بمی سور کشنی کو ہم تا براسو
دا موږ تاسو شپ شو یو دا به دلته کښېږدي نشم دلته کښېښه وي را به شو د خیره سره دلته به یو انځر ته راسو یو لوګو به راواخلو پکچر ته به راسو ای درایو دا غوره کړم پکچر میرویس اکیډمی لوگو انزرٹ دا به کلوز کړو لوگو مې انزرٹ کړله څه به ریسایز کړو را به شو دا به دلته دا ځای به مې داسې یو لیول برابر کښېږدي صحیح شو اوس به راسو د خیره سره دلته به انزر ته راسو په انزر کښې به ټیکس ته راسو ټیکس به راواخلو دلته به ولیکو سرټیفیکیټ شش به ولیکو دلته سرټیفیکیټ سرټیفیکیټ به ولیکئ اور دا نشان باندې به کلیک وکړو یو څه به داسې ورډز به څه غټ کړو اور څه به په سټایل کښې کړو دا زموږ ستاسې ورډز په سټایل کښې مه کړئ اور هوا بیا خو دلته بیا کښېږدو دغه رقم به دې ته به کلر اپلای کړو کلر به پر اپلای کړو را به سو انزر ته په انزر کښې به ټیکس ته راسو یو ټیکس به دلته بل اپلای کړو دلته به ولیکو او اپلیکیشن کنټرول ای دا به دلته ورته را کښېږدو بورډ به یې کړو اور دغه رقم ډیزاین به پر اپلای کړو دې به پر خپل سمپل ډیزاین کړو نو را به سو ګرانو کتونکو د ویډیو د ډېره اوږدېدله د ویډیو د اوږدېدلو په وجه باندې ویډیو مې سره لنډه کړه دغه به په ټیکس کښې ولیکئ او دغه رقم پراوډلي پرېزیډنټ به ولیکئ اور دلته مې نیم ور اچولی دی ګوره میرویس خان بیا مې فونټ سټایل ورکړی دی اور کلر مې ورکړی دی دغه رقم فنډامنټل کمپلیټ اپلیکیشن لیکلی دی دې ته مې هم بیا یو ډیزاین پر اپلای کړی دی پر دې خط باندې اوس راځو د دې میرویس خان لاندې پر دا نامه سه لاندې دلته به یو لیکه اپلای کړو انزر ته به راسو په انزر کښې به شپ ته راسو شپ کښې به دا لاین راواخلو ګوره دې دا لاین دی دا زموږ ستاسې لاین دی را به سو پر دا ځای باندې به کلیک وکړو لاین به داسې کریټ کړو لاین به کریټ کړو در دا ځای پورې چې دا ټیبل دا زموږ ستاسې سرټیفیکیټ نور هم ډیزاین والا شي نو را به سو د خیر سره پر دې به کلر اپلای کړو دا کلر به پر اپلای کړو چې ستاسې خوښ وي هغه کلر تاسې دلته پر اپلای کولی شئ صحیح شو کلر مې پر اپلای کړئ اور راځو لاین ته به راسو انزر ته به راسو انزر ته به راسو دغه رقم شپ ته به راسو لاین به راواخلو دلته به هم یو لاین کریټ کړو پر دا ځای باندې ګوره دلته به هم یو داسې یو لاین کریټ کړو لاین چې مو کریټ کړي دلته بیا راواخلو در دا ډیټ څه به داسې برابر کښېږدو په کنټرول ډي سره به د دې ډپلیکیټ وباسو دا ډپلیکیټ بیا راواخلو د سیګنیچر بورډ به دلته بیا کښېږدو صحیح شو دا زموږ تاسو سرټیفیکیټ اوس جوړ شولو په ډیزاین کښې که چېرې تاسې غواړئ چې بیک سایډ بیکګراؤنډ یې ور ډیزاین کښې نو انزر ته به ډیزاین ته به راسئ په ډیزاین کښې فارمیټ بیکګراؤنډ ته به راسئ
دلته به ستاسو د خوښې بیکګراوند پر اپلای کې ګوره چې کوم ډیزاین ستاسو خوښ وي هغه تاسې دلته کولی شئ چې پر اپلای کې پیتن ته به راسو پیتن پیټ کې به راسو کلر به منتخب کو یلو یا به دلته بل کلر پر اپلای کو ستاسو د خوښې کلر تاسې دلته پر اپلای کولی شئ چې کوم کلر ستاسو خوښ وي هغه تاسې دلته پر اپلای کولی شئ نو دا زموږ ستاسو ټیبل دا د سرټیفیکیټ جوړ شولو دا ډیزاین پر اپلای کړي نو دا وګرانو کتونکو د نن د ورځې سبق خدای دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلی وي که چیرې تاسې نوي یاست زما په چینل باندې زما چینل د سر سبسکرایب کړي او لایک یې کړي کمنټ لازمي و